Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nan tasuta special mukada the World Cup final de au pa special ze ki zwala dem kalam de pa duniya ki da kalam pa shanti khwale ze nishta. Bas abat duniya ki da kalam pa shanti khwale ze nishta. Razu sida sida World Cup de mechta. Uda de na makhi taba alimdar de Pakistan yo umpire de. Der zabardast umpire de au pa duniya ki ji tarosa puri sumra ghat ghat umpiran de shwi de alimdar ba ki num de nan ya khire mech de. اوغه د ټریبیوټ ورکه اوغه د ټولو پاکستانو د پاره فخر ده فائنل میچ نیوزیلند ورسس انګلند انګلند په 87 کې فائنل ته وتیو په 92 کې وتیو دوه پیرو باندې بیللی و خا د دینه مخې ته به خبر وو په 1966 کې د فوټبال چې کوم ورلد کپ شو وو په انګلند کې شو وو او یو ورلد کپ انګلند تر اوسه پورې فوټبال کې ګټل دی اوغه په خپل ملک کې ګټل نن ورته موګه ده دا ټورنمنت چې دی دا د اوپنرانو ټورنمنت دی د څه ټورنمنت دی د اوپنرانو اوس د انګلینډ اوپنران بهترین کارکردګي کوي د نیوزیلینډ هغه کارکردګي د اوپنرانو تر اوسه پورې زیرو ده جیسن روی تیار شوي 10-11 میچونو کې د 75 ایوریج سره او د 119 سټرایک ریټ سره شاندار کارکردګي ده په کم دو میچونو کې چې هغه نو انګلینډ بایللو په بهترین فارم کې دی او تیر شوي درې میچونه انګلینډ چې په کم انداز سره وګټل هغه انتهایي شاندار دي مورالی های دے خپل گراؤنڈ دی دے او خپل کراؤڈ دی او ٹیم پر ادم کی دے نیوزیلینڈ طرف تر اوزو نیوزیلینڈ تی آن پے پر لگ کمزور ہے دے خود نیوزیلینڈ سر داسی بولران دی چی کم ٹیم سر داسی بولر دی چا پانچ وکٹی اغستے شی آغا تو دا ورلڈ کپ نا نشی لے رکھوالے بولٹ بہترین فارم کی دے ہنری خطاسو پا سیمی فائنل کی قتل ہو او فرگوسن اغم دیر چیمپئن بالر دے اگریسیو دے بیا ور سره ویلیمسن دے او هغه سنچری کولی شي نو د کم ټیم سره چې یو پلیئر چې په غټ موکې جن باندې سنچری کولی شي هغه ټیم هم تو دا ټورنمنت نه وسته نشي په 92 کې دا ټیم ټول میچونه ګټلی او پاکستان په پتلی گلی راغله او د دونه په سیمی فائنل کې اوتو او ورلد کپ یو ګټو دې ځلی نیوزیلینډ په پتلی گلی باندې راغی او سیمی فائنل ته په چل ول کې راغی او راورسېدو کله کله چې یو ټیم داسې په پتلی گلی راوځي هغه سورته میچ ګټي ورلڈ کپ گٹی نو نیوزیلینڈ تی ہم آؤٹ نہ دے انگلینڈ ہم دے سٹرونگ دے او اس دا پریڈکشن وخرا گئے نظام سے بپیا اعتراض کئی مات لگی چی انگلینڈ چی کم مومنٹم رکھ کرے دے قومی چارج دے او دنیا ور سر ہم دا پاکستان خلق ہم سپورٹ کئی پاکستان نیوزیلینڈ ہم سپورٹ کئی مات لگی چی انگلینڈ بدے 1966 تاریخ ریپیٹ کئی ورلڈ کپ انگلینڈ تروان دے السلام علیکم.